ما فيش بروجرام ممكن اتشتا كلهم يدير شيء دي تركوب الو The Hebrew School and College Student,
يومي مولاي وقابا في جنم ولاندا ساد وخجزير بنقار بيما شكر دي داچي يلتا في جنم يا رب العالمين يا رب العالمين دابتي هوا سنا وعيني زمكا واسمان فريختي الوخلا إلى وعين دابوكي هوا الله هالوفتا سنا وعيني زمكا واسمان فريختي هالوخلا إلى وعين خوري أولي بشمزو الله لرك دستا شمازو الله وارما فرات ربابا في الأوكو فتا شما زديم بندا تهي آقا رحمان رحيم يا رب العالمين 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 روح جوز تجومي آده يا میرا التجا Allah, who made a Malik. Allah, who made a Khalif. Allah, who made a Razik. Zidiyam banda, tabhi aqa rehman rahim. Ya Rabbil alameen, ya Rabbil alameen, ya Rabbil alameen, ya Rabbil alameen. پاکستان مرکزی یقین شاداد پاک سرزمین کا نظام قوت زندہ زندہ باد شاداد منزل مراد پرچم ستاروں ہلا او دې انعامات او تقسیم د سلسلې بنیادی اغراض سره مقصد سره هر راز کوی سره کار کوي بسم الله الرحمن الرحیم معزز اساتذه کرام او دې ادارې ذمہ داران او درنو ماشومان ستاسو په علم کې دا ولنه دا خبره ده نن دا مختصر او پر اثر او اچانک پروګرام د تقریبی تقسیمی انعامات په سلسله کې دی د دې پروګرام غرض او مقصد دا دی د ښه کارکردګۍ مظاهره کړې ده د هغوی ته شاباسي وشي او د هغوی لایق دی او قابلان دی او د باقی کړي ناقادر دي چرته هم دا غرض نه دی دې
بزکوت تراتون کې هر ماشوم څوک چې دا علم او د عزت لري په طلب کې راځي هر هغه ماشوم چې هغه کور نه بسره واخلي خپل ایشان ثابت کلاس نرسری وی هغه درا شاوګین د خپل شلو زوم ایشان ثابت دغه لاته کاکي لکه سپیډي بنو هره ها سپیډي ځان ته تیارو ساتي د دې کله پرلو په کوم ځای نه باندې وایي بس سپیډي نو محمد قدیر کلاس نرسری دی محمد قدیر هغه راشه د دې نه خپل شلو شلو محمد قدیر کلاس نرسری دی بل نو مخلا بل نو ویا بل نو مخلا چې ډایرک راځي سمیر خان کلاس کے بھی دوسرے محمد حسن خطيب
ټول بچو ته روان چا زاهر الله لا تشو کی خبره سره ته ما ته غري میں رحم اللہ کے نام سے پیزا سجی پیزا سجی ذرا سے اور میں رحمان کا میں تشرا وہ سفر ہے محمد تاجر ظہور سے محمد تاجر ظہور کلاس 6 اے اور اس کے حسن احمد سے کوثر علی کلاس 6 بی کوثر علی دیکھو برا پروگرام کا درخواست گزارش ہے اللہ من کے منور سے علی صاحب عبد الماجد کلاس 7 اے دیکھو برا محمد کلاس 7 بی فرحان سے بلا کلاس 8 اے فرحان شہزاد زمان صاحب کا جواب ہے واسف حیات کلاس 8 اے جہانگیر احمد کلاس 8 بی مدرسہ حسن احمد کے لیے با جهان ورتا کی ٹھیک عالی شان دی وئی وئی پمدینہ کی با جهان ورتا کی ٹھیک عالی شان دی وئی وئی پمدینہ کی چی دا ذکر تا عالمی بی بی دے چی زان ذکر تا عالمی بی بی دے دنیا دسی بابا د فاطمی بی بی دے سحر ما خام ورتا یادی کی جان جان دے وئی وئی پا مدینہ کی چھ نرس بگمئی تر نشرمی گی داسی زخ دے وئی وئی پا مدینہ کی چھ با جہان ورتا تی چھی گی آلی شام دے وئی وئی پا مدینہ کی یا عالم یہ وہ خانہ ہے چشم گوش جہاں زندگی ہے فقط فردانوش تیری آگ اس خاک دا سے نہیں جہاں تجھ سے ہے تو جہاں سے نہیں پڑے جائے کوہے گرہ توڑ کر دل اس میں زمان و مکہ توڑ کر ہر ایک منتظر تیری الغار کا تیری شوقی ہے فکر و کردار کا جناب صدر ذی وقار محترم پرنسپل صاحب معزز اساتذہ کرام اور اندھیری رات میں چٹکتی گلیوں مہکتی پھولوں اور میرے مکتب ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے تو میں تمام لوگ کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں پر آنے کی دعوت دی اس کے بعد آج انتہائی اہم موضوع پر بات ہونے جا رہی ہے تو مہربانی کر کے اب اسے غور سے سن لیجئے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کیجئے آج کا موضوع جس قوم کے بچے نو خوددار ہنرمند اس قوم سے تاریخ کے معمار نہ مانگا موضوع پر سوچ کر میں تو حیران سا ہو گیا ڈر گیا سہم گیا ہکلا بوکھلا سا ہوا کیوں نہ گھبراتا کیوں نہ شرماتا میرے سامنے لاہور نہیں بچہ قدر کے کپڑوں میں ملبوس کڑا تھا علم کے قدر سے ناشتا عزم و ہمت سے لاخبر صحیح و عمل سے بے پروا رب میں آیا اپنے پاس تو بات سے زیادہ عشق و نشاط کا طلبگار جو عشق میں بھی قادر رہی بس دل گر کا وہ دل لگا جس کے دن پھر سے اور وقت پر سک میں بجن بناتے کبھی پتن بناتے پاپ دیتے اور عائش کرتے بس بھول گمان سیٹی بجا اور سیٹی بجا کے ہو بابل پیش کوش کیا عالم دبار دے برس سولہ کسی
چون کے پرواروں میں کل کے قدیر بھی ہے ملک کے تقدیر بھی ہے بٹی شبیر بھی ہے ان میں شعیب خان بھی ہے اور راشد مینار جیسے مرد میدان بھی ہے میرے بھائی اٹھئے اور منزل کی جانب چلئے منزل کی جانب چلئے خیر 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 ریلیکس ریلیکس میرے بھائیو اٹھئے اور منزل کی جانب چلئے ہم نے تبدیلی لانی ہے ہم نے انقلاب برپا کرنا ہے عملاً میوار قوم بننا ہے ہر لہر کو رقصہ ہر ہنر کو جواں ہر فصل کو جواں ہر چولہے کو روشن ہر کلیہ کو شاد ہر کھیت کو شادا عورت خوشحال مرد مالا مال ہر چہرہ درخشا اور پیشانی تاوا دیکھنا چاہتے ہو تو آئیے اس ریاست کی سیاست کو بدلے ریاستی نظام میں پوشیدہ خواصت کو بدلے یہ ملک پر زرعی و زراعت کو بدلے آخر میں صرف اتنا کہوں گا شراب کن پھر پلا ساقیا شراب کن پھر پلا ساقیا وہی جام گردش ملا ساقیا مجھے عشق کے پر لگا کر اڑا میری خاد جگنو بنا کر اڑا خرد کو غلامی سے آزاد کر جوانوں کا پیروں کا استاد کر والسلام علیکم تجھ سے ملائے وہ قدم جس میں کی دم ہو جانا ہے ہمیں وقت کی رفتار سے آگے سورج کی کرن ہم سے نہ پہلے کبھی جاگے قوت کے اخوت کے جو مضبوط ہو داگے ٹوٹے نہ کبھی عزم نہ ہمت کبھی کم ہو پھر تجھ سے ملائے وہ قدم جس میں کی دم ہو اے میرے وطن تیز قدم ہو پھر تجھ سے ملائے وہ قدم جس میں کی دم ہو اے میرے وطن اے میرے وطن اے پاک چمن اے پاک چمن اے میرے وطن تیز قدم ہو پھر تجھ سے ملائے وہ قدم جس میں کی دم ہو شمور بانو مدم دن رات سفر جاری و ساری رے پہ ہم ہر فرد کو آزاد سے ملک مقدم مٹی جو کبھی مانگے دلو جا تو بام ہو پھر تجھ سے ملائے وہ قدم جس میں کی دم ہو اے میرے وطن تیز قدم ہو پھر تجھ سے ملائے وہ قدم جس میں کی دم ہو اے میرے وطن اے میرے وطن اے پاک چمن اے پاک چمن اے میرے وطن تیز قدم ہو پھر تجھ سے ملائے وہ قدم جس میں کی دم ہو ہر اہل وطن چاہے وہ دنیا میں کہیں ہو ملت کی وہ عزت کی امیت کامی ہو اللہ کے نبی پہ اسے ایمان یقین ہو اس ملک کے خدا داد پہ مولا کا کرم ہو پھر تجھ سے ملائے وہ قدم جس میں کی دم ہو اے میرے وطن تیز قدم ہو پھر تجھ سے ملائے وہ قدم جس میں کی دم ہو محمود کبھی لاکھ محمود
محمد تقي الدين بالتي محمد طرحان كلاس سي جي بي محمد طرحان كلاس سي جي بي حضرات الاستاذ ايش فرا مخك كان اسكان طرحان كلاس سي جي بي اسكان طرحان كلاس سي جي بي حضرات الاستاذ شكرا ريان علي كلاس بس اي ريان علي فريدة فرمان كلاس سكند اي فريدة فرمان تمنى مني زلندا لاستاني سمير خان كلاس فور اي لاپليكس اوكي كراشي كان كده سي موجود خلاص لو لو بقول لك يجي في الزمان شكرا خان فزمان ساتر خاص دي محمد زكريا كلاس 6A محمد زكريا كلاس 6A فغدرا جلسة من أكل شريكي 4 سنة تقول لك 5 سنة سودا بيبي كلاس 6B سودا بيبي سارا بھی مانا مسنگ چھو خا جاوید سے بھی دیکھا جاوید سے دیکھا حسن نے محمد طلحہ
Superstitions and bad custom and tradition. An educated mother can run the financial matter of the family in the best way. That is why it is said that to educate a woman to educate the whole family. So we have to educate a woman if we want to achieve an honorable place among the nation of the world. Thank you all for listening to me. Wassalam. Mola Kaabe ki ronak Kaabe ek manzar Kaabe ki ronak Kaabe ek manzar Allahu Akbar Allahu Akbar Dekho to dekhe jao barabar देखो तो देखे जाओ बराबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को और देखता हूँ कभी मैं हरम को लाए चिमाल तस्वीर मुकरा करा और दाखिन बाद जो तमाम पोजीशन होल्डर्स था दाहु वाली देन का और दाहु टीचरान का दिल जब मुबारक मात पे माइक तनिस देशा और दाहु اللہ تعالیٰ نے دا دعا غوڑم چا اللہ تعالیٰ لیدو ہمیشہ کامیاب اور کامران داری زو دیری خبری کے ون لگوڑم پر دو منٹو کی تاستا نرسترے نوالا ترسلی گنے را پوری دی سکول کی چما کم وقت تیر کرلے سنگمی تیر کرلے دا دیخو لاسا تاستا زب یو سو الفاظو کی بیشکو ما ما دی نرسترے نوالا تر دنہ ہم پوری دی سکول کی بد اخلاقی کرلا ہر سٹوڈن سر میں پرو حلنا استاد سره یو خلوه حل او ریکټینګ میکل دی په دغه ما ته هیڅ سیلن نه ملاو شي سوای د دې لفظ نه چې دا الګ بد اخلاق دی په سکول کې بد اخلاق دی په معاشره کې بد اخلاق دی په د کاري نه چې ما پر کردار سازی کړلا ما اخلاق سازی کړلا نو ما استاد د استاد مقام ورکړل شاګرد له د شاګرد مقام ورکړل نو ما ته استاد هم عزت راکړل ما د شاګرد هم عزت راکړل د شاعر یو شعر دی چې بل ته سپک کتل خپل ځان ته سپک کتل دی احترام د بل کوه چې محترم شي دا رسول متاستا چې د بد اخلاقی نه د بد کردار د بد کردارۍ نه د وری ټینګ نه ځانو ساتي په هغه وسیله کې هیڅ نه میلاویږي څنګه چې په اخلاقو کې په ښه کردار کې میلاویږي نو زه ستاسو یو ځل بیا هیڅ ډېر شکر ګزار یم ما د دې سکول کې دیارلس کاله دولس کاله وخت لري زما د الفاظو نه زما د کردار نه زما د اخلاقو نه تمام سټوډنټانو ته یا ټیچرانو ته زړه رسېدلی یا تکلیف رسېدلی نو زه خپل د هغو نه معذرت غواړم او خاصوزي د نظام الدین سره نه چې ما یې مات کړي او ان شاء الله تعالی دا مینه به همیشه قایم او دایم وي خپل الفاظ را منډوما ځینې خبرې کول نه غواړم سرجي وي چې ځینې خبرې ونه کړي او دې شعر خپلې خبرې ختمول غواړم جاتے ہوئے خدا حافظ پہ اتنی گزارش ہے جاتے ہوئے خدا حافظ پہ اتنی گزارش ہے جب یاد ہماری آئے تو ملنے کی دعا کر استاذ ویرا جی شکریہ رکھو اہم سیشن آغاز دا فرسٹ پوزیشن ہولڈر دا وی تقسیم نواتی ز بلا داخل دا دغا تل راوند دا فرسٹ پوزیشن ہولڈر تقسیم نامات دا سیشن شروع کو دا پروگرام خان کلاس نرسری ہے اسنان خان آدرا شو رسان پریوار کی ہرا پردیا نرسری
गिर लगा محمد ريان كلاس كي جي سلام حسين سر ملاقات کی جرا کرو پشما دیوار میں سلام بابر کمان سر اور دران شو ماشما دیوار میں سرو داسی محمد سلام خراب کی جو داسی صرف لاس سے کہ دایوا ये हो गए बच्चे जमीरिया खान क्लास के लिए जमीरिया खान जमीरिया खान सर अपना मशहूर तक अंदाज़ तुम हो मोहम्मद हमाद मोहम्मद हमाद क्लास के लिए اشتركوا في القناة
محمد طيب لاست ايه محمد طيب لاست ايه زبي الله سبحانه خاطي براشة الله سبحانه مكان والله زبي الله حجب لي لاست دي منظور أحمد لاست ايه محمد عويش رشيد لا سكت وحيد الله سعد الخاص جراشة محمد والله وحيد سكتور محمد ناسك بي محمد ناسك بي رستا سري سمير أحمد كلاس ايت بي أهلا شراء بنسبر سمير أحمد كلاس ايت بي سمير أحمد كلاس ايت بي إدارة ختم إدارة دمين كتو جمعنا إيوات بي أو دي كتس فاعتا جميلا أو إدارة
The chief professor of the way, the analysis of the team, the best professor of the way, the way, the way, the جناب صدر محفل معزز اساتذہ کرام اور میرے پیارے سمکتب ساتھیوں السلام علیکم جناب صدر آج ایک موضوع پر تذکرہ کرنا چاہتا ہوں کیا ہم آزاد ہیں ابھی تک پاؤں میں چپتی ہے زنجیر غلامی کی ابھی تک پاؤں میں چپتی ہے زنجیر غلامی کی دن آ جاتا ہے آزادی کی خاک آزادی نہیں رہتی صدر لوکار کہا جاتا ہے ہم آزاد ہیں ہم سے مراد پاکستان میں جیتا جاتا سانس لیتا ایک ایک انسان آزادی سے مراد بے خوف لیکن ہمارے سر پر تو آج بھی خوف کے تلوار منڈلاتی رہتی ہے صدر الوکار آزادی سے مراد خود مختاری لیکن ہمارے حکمران تو آج بھی ہاتھوں میں کچکول تھامے امریکہ کے سامنے اپنے قوم کی عبادت کا صدا کرتے ہیں صدر الوکار آزادی سے مراد کسی کے تابع نہیں ہونا لیکن ہم تو آج بھی ان جابر ان ظالم ان لٹیروں ان وڈیروں ان بے حس اور بے بچ حکمرانوں کے تابع اور راتول پروگرام مزمانہ چینل نو گورے ہاں اسلام علیکم تیر پروگرام بال تو تست میرا بھی راتول پروگرام ویڈیو جی کم دا کرا سب مزمانہ چینل نو گورے ہاں بس او کرا اس کو نہیں کرا اس کو نہ مرا گلے تاسو ہاں اس اوکے شاد کسان غریب ہیں خواص ہی نہیں ناس کنا تمہارا خولے میرا اسے زما چینل لو ٹول ویڈیو گرے ہاں ظہیر سٹیٹس ظہیر سٹیٹس نہ نہ پروگرام ایک منٹ 10 سیکنڈ ویڈیو لے لو ظہیر سٹیٹس شاید ہونا رکھا ہوں سنگے نم نسرے سیم کی پیغم کی تیرا سکول بارہ کیسے ہوئے کنا خسکول لے کے بعد سیم پر سبق دے پکی ہوئی نرسرے نوالا اس سویم کی آقا خوشحال ہے خی زج تا خوشحال ہے منگو خوشحال ہے لدیس کن اصل روح پرونا روح رحمہ جناب محترم زیادہ پرسی جو مسلمان کو سلاطین کا پرستار کریں اور کچھ عام ہم تاسو ټول غلی شه دا خبره شروع کړه بسم الله الرحمن الرحیم ټول نور خو تاسو شکریا ادا کوم چې دا دوه درې غنټې کې ناستل په ډېر توجه سره او آئنده مې دا امید ده چې بیا دا لپاره بل پروګرام کیږي نو چې هغه د دې نه هم ښایي دا شته ښه او ډېر ښه په دې شته ساعتو ډېر ډېر شکر کړم ځکه چې موسم هم لاس راکړ او ستاسو د اطمینان سره کېناسته د اخر وخته پورې څه بدنظیم پکې پیدا نه شوه نو دې لپاره بار بار شکریا بل یو دوه درې خبرې کول غواړم ستاسو مخکې دا پروګرام مونږ په غټه سطحه باندې کوو ما او نظام صاحب او پرنسپل صاحب دا کوم مونږ چې د منیجمنټ کسان یو مونږ آپس کې صلاح وکړه
چې موږ د والدین را وغواړو بیا دې د پوزیشن هولډر والدین را وغواړو خو چونکې موسم هم اجازت نه راکوي او مخې ته روژه هم را روانه ده او موسم چې موږ وکړو نو اخواته موسم 23 تاریخه پورې تقریبا خراب را روان دی نو پرون دا فیصله وشوه چې یاره موږ به هیڅوک نه را غواړو خو زموږ سکول چې کم سن خپل انټرنل کم منیجمنټ کې استادان دي هغه په دې پروګرام کې شرکت وکړي او دا پروګرام به انشاءالله کامیاب شي د دې پروګرام لپاره چې کوم ماشومانو تیاری کړلې نو دا ټول ماشومان غواړي چې موږ د بدې سټیټ ته راشو دلته کې زموږ د دې فورم نه تاسو ته خپل فرفار میاشت تاسو ته شو کو نو د هغې لپاره به موږ انشاءالله په هره میاشت کې 31 تاریخ باندې د بزمې ادب پروګرام وي او تاسو هر ماشوم ته به دا موقع ملاویږي دلته کې انشاءالله چې دلته دې سټیټ ته به راځي او چې د چا سره څه قسمه مواد وي او زما دا امید ده چې د دې سو ماشومانو په لاس کې شیلډونه دي چې دا قسمه شیلډ دې د سکول هر ماشوم ته میله وشي خو دې لپاره به څه کار کول غواړي محنت په کول غواړي نو دا محنت زما کار نه دی دا محنت ستاسو کار دی بل تاسو خوش قسمت ماشومان یې ځکه چې دا شیلډونه ما جوړول نو د دې شاته یو لویه کہانی پراته ده او دا خبره مې نظام سره تر شعر هم کړه چې دا د 2020 شیلډونه وو او دا موږ هغه ماشومان له تخلیق کار کړی وو چې په هغه په 2020 کې د هغو پرفارمنس خو نو عجیبه اتفاق دا دی چې ما کم شلډر کړی دی نو اقه ماشوم بیا کارکردګي ښودلله او په 2023 کې هغه بیا اقه شلډ چې کوم دی واپس واغاسم زما خیاله چې تیدو به پکې مس شوي نور م اقه ماشومان دي چې هغه کانسټنټ چې کوم دی به پورته را روان دي ادم مخه ته امید ده چې دا ماشومان چې دا به انشاء الله مخه ته په هر میدان کې جګمنه پرفارمنس خپل خیل او دا کوم چې پاتې دي نه د دې چالار نه نیولې کني ولا نه د نیولې کنه نو چې نه د نیولې نو تاوان دې خیر زما کیږي د شډونو او تاسو ځان د دې اهل کوي چې دا شډونو تاسو واخلئ محترم جناب مرحوم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. لما وهم عثمان خلي خلي دوستان أساتذة الكرام يقولوا زمان طرفنا مباركات دا مکه دراو سلام هغه د 1994 کې شویل غالباً دې ادارې تازه مارچ 1994 کې رالم او یو حجیبا معاش یې آئله راتلو جناب مرحوم مرحوم شاهد الحق سے اگر سرامل یو پارٹنر ہو پر سبحان نامے اور چار با اسکول کی ابتدا وہ کڑی ہوا اتفاقا دا پر یوفان گل من جا کو شو عرب من جا کلال شاهد الحق سے بیوانی پاتی شروع اگر پر دی چکر کو چلا ادارہ